بسم الله الرحمن الرحيم. دا پیغام کتونکو او ناظرینو دا موږ چې اوس چیرې ولاړ یو دا د موږ شاته بالکل جبل الرحمه ده او دا هغه ځای دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د عرفات په ورځ باندې پر دغه غره باندې درېدلی دی او دعاګانې کړې دي او وقوف یې کړی دی. نبی علیه السلام په حدیث کې فرمایي چې وقفتها هنا وعرفت كلها موقف وکسوم ز پر دې جبل او د جبل رحمه باندې درېدلې يم د عرفات په ورځ باندې او په دې ځایو کې په دې ځای کې ما دعاګانې کړې دي. خو ټول عرفات هغه موقف دي او ځای د ولاړ دي. تاسو لیدلی سي چې دلته ډېر زیات رش دي او ډېر زیات حاجان هغه دلته ولاړ دي او نن د عرفات ورځ ده، ډېره مبارکه ورځ ده. په دې ورځ باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم دعاګانې کړې دي، د غرمې او د مازدیګر لمونځ په مسجد نمیره کې ادا کړې دي او د دې بعد بیا دلته راغلي دي او دلته درېدلې دي. خو د عرفات چې کوم حدود دي هغه ډېر غټ دي او تقریبا مسلسل سلور 15 کیلومتره دا تقریبا مسلسل دا د عرفات میدان دی. په دې ټولو علاقو کې حاجان په ډېر رش باندې ولاړ دي. تاسو کتلی سي اوس د مازدیګر 15 بجې دي تقریبا او د لمر لیدو ته یو ګنټه یو نیمه ګنټه پاته ده او حاجان هغه ډېر زیاتې دعاګانې کوي او نبی علیه السلام هم په صحیح حدیث کې دا فرمایي چې خیر الدعاء دعاء یوم عرفه، وای بهترینه دعا هغه د عرفات د ورځ ده. نو په دې ورځ باندې نبی علیه السلام ډېر زیاتې دعاګانې کړې دي او حاجان هغه دعاګانې کوي او موږ هم دعا کوو چې الله رب العالمین دې د ټولو حجاجو څخه د دې حج قبول کړي او د دې دعاګانې قبول کړي او د هغسې زموږ په علاقه او سیمه کې امن و امان او د هغسې خوشحالي راسي. دا دعاګانې موږ هم کوو، الله رب العالمین دې موږ ستاسو د ټولو دعاګانې قبول کړي.